السلام علیکم دوستانو، څنګه حال خیریت دی؟ ټیک ټاک. موسم د یخنۍ دی او په دې کې اکثر د مشران ډېر زیات تنګ وي او خاص کر د چا چې بیا برونکایټس وي یا چیسټ الرجي وي یا سینې کمزوري وي یا کارډیک استما وي، نو هغې دپاره یو میډیسن دی. خو د هغې نه مخکې زه تاسو پوه کوم چې دا اکثر که خیال مو کړي د سجدې نه پس د مشران چې راوچت شي ډېر زیات د بلغم ریشه تنګ کړي، بار بار ټوخې، ساه خرابتیا او بعضې وخت بیا سینه کې برېښ هم راځي او اکثر د دې د بلغم چې د ټینګ هم وي او سلیخدار هم وي، نو بعضې وخت دا غورځولو کې هم لږ تکلیف ورکوي. نو د هغې دپاره سینیګا نوم باندې یو دوایي ده، په هومیو کې 200 طاقت کې 10 قطرې 3 ټایمه په یو پیالې تړ اوبو کې، نو کافي حده پورې دا الرجي هم کنټرول شي. که کارډیک کف وي، که برونکایټس وي، که داسې الرجي وي، که د ویکنس د وجې وي، نو دا هر څه په دې کې راشي.